السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. انشاءاللہ نن به سورہ نحل آیت نمبر 94 سلور نوی او 95 یعنی 94 او 95 وایو انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ دے پوینا کولو کی آسانی پیدا کی. اللہ دے موږ تاسو ټول په قرآن کریم باندې پوي کی. الله دې موږ تاسو شرح صدر نصیب کی. الله دې موږ اعمال په قرآن کریم مطابق کی د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په طریقې باندې. آمین ثم آمین. د نرسونی آیت کې الله تعالی او فرمایل چې کچېرې د الله خو خوي نو ټول خلق به یو شان دي مسلمانان جوړ کړي وي. خدا د الله مرضی نه و بلکې ازمایښت لپاره پیدا و دي چې څوک د چاغه گمراه شي او څوک د چاغه پسې خلار شي. وګوري الله داسې او تاسو نه به تاسو اعمالو باره کې خامخا پوښتنه کیږي. اوس الله تعالی بیا د ایمان د قسمونو خبره کوي چې داسې قسم تاسو مه ماتوئ چې ستاسو د عمل د وجې نه نور خلق گمراه شي. ګناه دوه قسمه ده. یو هغه ده چې یو انسان خپل ذات پوری وي، هغه ته خپل ذات کې سزا ملاو شي، لکه ګناه کوي، دروغ وایي یا بل څه ګناه کوي، بدکاری کوي وغیره، خود ته ګناه ملاو شي. یو ګناه هغه ده چې دا د نورو خلقو د ګناه ذریعہ جوړه شي. نو چې نورو خلقو ګناه ذریعہ جوړه شي نو کم خلق چې د سړی د وجې نه گمراه شي، لکه داسې علماء سو، داسې عالمان وي چې هغه په غلط لار روان وي، داسې نور خلق گمراه مشران وي چې هغه په غلط لار روان وي او نور خلقو لپاره هغه د گمراهی سبب جوړ شي. نو الله تعالی فرمایي چې دا به تاسو لپاره غټ عذاب ذریعہ وي. ولا تتخذوا او تاسو مه جوړوئ ایمانکم خپل قسمونه دخلن ذریعہ د دوکې بینکم په خپل منځ کې. فتزل چې اوخویږي قدمونه خپې بعد ثبوتها ورسره د مضبوطوالي نه. داسې دوکه ورکې، داسې چل جوړ کې چې تا د وجې نه هغه خلک چې هغه په الله په لارې باندې روان وي هغه ګمراه شي. وتذوقوا تاسو وڅکئ السوء سزا بما په سبب د هغه صددتم چې تاسو ایثار کړل خلق عن سبیل الله د الله د لارې نه. یعنی داسې عمل دی وکړو، داسې ګمراهي دی خلکو ته وښودله، داسې بدي دی خلکو ته وښودله چې هغې د وجې نه هغه خلک د الله د لارې نه ایثار شول. نو د دې سزا به څه وي؟ ولکم و تاسو دپاره به عذاب عظیم ډېر لوی. دا ډېره غټه د ګناه خبره ده. نن سبا چې کوم ګمراه لیډران دي، مشران دي، داسې ګمراه ملایان هم شته دي چې هغه خلک په غلطې لارې باندې روان کي، شرک طرف ته روانوي، عبدالقادر جیلاني طرف ته روانوي، او سید علی حجویری چې دوی ورته داتا وایي هغه طرف ته روانوي. نو دا ټولو سزا به او خلکو باندې هم وي څوک د دې باعث شي د دې ایثارولو. ولا تشتروا تاسو مه اخلئ بعهد الله د الله په وعده باندې ثمنن پیسې قلیلا لګي، یعنی دا دنیا چې لګه ده. ځکه چې دنیا هر څومره ډېره واخلي د آخرت مقابله کې خو هېڅ ده، او د الله رضا مقابله کې دا هېڅ شی نه ده. نو دې وجې نه د الله د وعدو مطابق خپل وعدې چې تاسو خپل وکړئ، الله سره چې کومې وعدې تاسو کړي دي دا ماتوئ مه. دنیا هېڅ نه ده. تاسو ته به الله تعالی د دې سزا بیا درکړي، او که الله تعالی راضي وي نو بیا به الله تعالی جنتونه او الله تعالی به نورې خوشحالیانې درکړي. انما بشکه خبره دا د بله نه ده، عند الله الله تعالی سره چې څه دي هو هغه خیر بهتر دي لکم تاسو دپاره ان کنتم تعلمون که چېرې تاسو پوهېږئ. تاسو الله راضي کوي، الله سره ډېر څه دي، الله سره جنتونه دي، د الله رضا د دنیا او د آخرت کامیابیانې دي. الله تعالی دې موږ تاسو ته رانصیب کړي. آمین. ولا تتخذوا او تاسو مه جوړوئ ایمانکم خپل قسمونه دخلن د دوکې ذریعہ بینکم په خپل منځ کې. فتزل چې اوخویږي قدمونه خپې بعد ثبوتها ورسره د مضبوطوالي د هغې نه. وتذوقوا السوء او تاسو وڅکئ سزا بما په سبب د هغه صددتم چې تاسو ایثار کړل خلق عن سبیل الله د الله د لارې نه. ولکم و تاسو دپاره به عذاب عظیم لوی. ولا تشتروا او تاسو مه اخلئ بعهد الله د الله تعالی په وعدې باندې ثمنا قلیلا دا دنیا چې لګه ده. انما بشک خبره ده د بلنه ده
عند الله الله تعالی سره چې دی هو هغه خیر بهتر دی لکم تاسو لپاره ان کنتم تعلمون کچری تاسو پوهیږئ